ننګرهار کې د شکر ناروغي د کنټرول مرکز فعال شو. د ننګرهار سرپرست والی مولوی محمد رباني ناصح د عامه روغتیا وزارت معین ډاکټر محمد حسن غیاسی او د ایران سفیر حسن کاظمی له لوري جلال آباد ښار کې د خاتم الانبیا په نوم د شکر ناروغي د کنټرول یو مرکز فعال شو. د شکر ناروغي کنټرول مرکز په خورګو روغتون کې لمخ کېشته یوې اساسي ودانۍ کې د ایران هیواد په مالی همکاري فعال شو چې روغتیا پال په ایران کې لنډ مهال لپاره روزل شوي دي او تمه ده چې ډیر ژر به یاد هیواد له لوري تجهیزات او شپږ میاشتو لپاره درمل ورکړل شي. د ایران سفیر حسن کاظمی وویل چې دې مرکز ته به د شپږ میاشتو لپاره درمل ورکړي چې هره ورځ به پکې د شپېتو ناروغانو معاینات او درملنه کیږي. نوموړي همداراز ډاډ وښود چې ډیر ژر به دې مرکز ته تجهیزات هم په واک کې ورکړي. د عامې روغتیا وزارت د پلان او پالیسۍ معین ډاکټر محمد حسن غیاسی د ایران هیواد له همکارۍ مننه وکړه او په نورو ولایتونو کې هم د ورته مرکزونو په فعالولو همکاري غوښتنه وکړه. نوموړي وویل چې په دې مرکز کې د څلور ښځینو په ګډون یولس روغتیا پال کار کوي چې 1402 کال تشکیل کې شامل شوي او د عامې روغتیا وزارت له لورې به معاشونه ورته اجرا شي. همداراز یې زیاته کړه چې له شپږ میاشتو وروسته به د روغتون ټول اکمال د دوی په غاړه وي. د عامې روغتیا معین وویل چې د معلوماتو له مخې په هیواد کې د شکر ناروغۍ په ډېرېدو ده او له هیوادوالو یې غوښتل چې له شکر څخه د ځان ساتنې په موخه له وقایوي لارو چارو کار واخلي. د ننګرهار عامې روغتیا رئیس ډاکټر محمد رحیم قلندری د یاد مرکز په فعالېدو خوښي وښوده او د ایران له سفارت څخه یې وغوښتل تر څو د دې مرکز د فعالیت پیلولو په موخه درمل او تجهیزات په واک کې ورکړي. د دې مرکز د فعالولو په مراسمو کې د ایران سفارت مرستیال سید حسن مرتضوي په جلال آباد ښار کې د ایران سرقنسل مجید صادقي دولت آبادی د ولایت مقام سرپرست دفتر رئیس مولوی شاهد نورانی د ولایت سرپرست مالی او تامیناتي امیر مولوی احمد حمزه د ټولګټو چار رئیس مولوی یار محمد محمد بهرنی چار رئیس مولوی فضل هادی احمد د سوداګری خونی سرپرست حاجی محمد یوسف مومن د ننګرهار سوداګری خونی رئیس حاجی ګل مراد او نور مسؤلین حضور درلود.